زمانه ځان واخله اول دی خلق په سمندر او وینځان رستو پینوم د بادشاہ خان واخله غلطی منم خو غلطی نه منم کسړه راکې زمانه ځان واخله اول دی خلق په سمندر او وینځان رستو پینوم د بادشاہ خان واخله اول دی خلق په سمندر او وینځان رستو پینوم د بادشاہ علم مرکومه چې ډېر زبردست په سلام وکړله عوامي نیشنل پارټي چې دا د خدمت نوم دی دا د پښتنو د یووالي نوم دی او دا واحده پارټي ده چې په هر مهاد باندې اچ پار ځای کې د دې خپلې پښتنې خاورې د تحفظ خبره کوي د دې د ترقۍ خبره کوي د دې را روان د کل خبره کوي دا او پاغي مثال ژوندۍ مثال دی چې خپل سرونه پکې ورکړل خو د دې پښتنې خاورې کولاو دا خبره کړې وه چې دلته دهشتګردۍ وخت و خو دلته بله یوه خبره راغلې خو د صوبې ته چا بې انصافي کړې ده دا یوه پارټي ده چې دا په سکرین ولاړه ده په دې کې یوه خبره چې زه د پښتنو دپاره خپل حق واړم د پښتنو د کل لپاره روان نسل لپاره زه خپل حق واړم او دا غي د پاره ترقه سوچ کوم دا زه تاسو خبره کوم دا صرف دا یو پارٹی ده زه تاسو دا خبره کوم چې دلته زمون بیا په دې علاقه کې چې سما او ګوند د دوه احمد په خپل ځمانه کار کوي یو د تمنګ کو یا منستر صاحب یا بادر خان ای صاحب ده هم د دې دا واحد لیډرشپ ده چې دلته په غم کې ولاړی دلته په خادای کې ولاړی دلته کوئی تانه تحصیل خبر راځي دلته زمون په دې مرګرو یا فعال یو معنی هغه جمهوریت اسلامي والا ول نه یو مصیبت ټیم راځي هغه وته داخله ولاړی او د دې دای تفوس هم کوي او دای د حق هم غواړي او د دې ول جرګیم کوي کما دا خبره ده دلته دا یو خبره وختي چا وکړه چې وې دنه خلک وته چې موږ وسه غم خادي نه کوو زما ته یو هم نه زما سره نه کوي دا غم خادي ټول د بدل شه ده کو غم لمراغه ولا ورزمه کو غم لمې نه راتو زمام وته سلام او مونږ تم سلام چې نرا دی دو درې کټونه براته بچت شي کو څوک مې غم لراتو دا خو بدل شه ده دا ګوره مشهور خبره ده دا قبر دا جنازې له چوردینو دا ته څو چوکې چې ز پرسپل جنازې لرارم دا یو د دې کې دا خبره ده کو په بدل دې مواړه ولا استاد جنازې چې کم ماجر ده یا طالب فاتحه باندې کم ماجر